سلام قدرمنو لیدونکو د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. طالبان د احمد شاه مسعود په مقبره کې مدرسه جوړوي. با خبره سرچینې وایي طالبان په پام کې لري چې په پنجشیر کې د احمد شاه مسعود په مقبره کې یو لوی جهادي مدرسه جوړه کړي. د چهارشنبې په ورځ د سرطان په 22مه نېټه سرچینو 8 صبح ورځپاڼې ته وویل ټاکل شوی چې دغه لوی جهادي مدرسه د پنجشیر بازارک کې د احمد شاه مسعود د مقبرې تر څنګ د سریچا په سیمه کې د طالبانو لخوا جوړ شي. دغه مدرسه چې شاوخوا زر تنه زده کوونکي به پکې زده کړې کوي د طالبانو د مشر ملا هیبت الله په امر جوړي. د دغه مدرسې د جوړولو کار د پنجشیر د والي لخوا منظور شوی هم دی. طالبانو په رسمي ډول په دې اړه څه نه دي ویلي. د یادونې وړ ده چې د دې مدرسې نصاب به د پاکستاني مدرسو له درسي کتابونو سره سم وي او د طالبانو لپاره به د زر زده کوونکو په ظرفیت یوه لیلیه جوړه شي. د سریلانکا ولسمشر له خپل هیواد وتښتېد. رسنیو راپور ورکړی چې د دغه هیواد ولسمشر ته سختو لاریونونو او د ولسمشرۍ ماڼۍ تر محاصره کېدو وروسته څو ورځې پټ و او اوس یې له دغه هیواده پښې سپکې کړي دي. په دې سره په سریلانکا کې د یوې کورنۍ څو لسیزې واکمني پای ته رسېدلې ده. خلکو په دغه هیواد کې وروسته له هغه لاریونونه وکړل چې ګراني اوج ته ورسېده خو حکومت یې د کنټرول لپاره هیڅ اراده نه لرله. ویل کېږي چې د سریلانکا تښتېدلی ولسمشر مالدیو ته تللی او د همګړۍ په دغه هیواد کې هیڅ حکومت نشته دی. تاجکستان وایي افغانستان یې د برېښنا له درکه پوره وړی دی. د تاجکستان د برېښنا ملي ادارې چارواکو په یوه خبري کنفرانس کې د خبرو پر مهال ویلي چې دوی لا هم افغانستان ته برېښنا صادروي خو تر دې دمه یې دغه هیواد د برېښنا له درکه پوره وړی دی. تاجکستاني چارواکو تر دې دمه د دغه پورونو د کچې په اړه څه نه دي ویلي خو تر دې وړاندې یوه تاجک چارواکي ویلي وو چې پر افغانستان شاوخوا 50 میلیونه ډالر پور لري. د افغانستان برېښنا وارداتي ده چې تر ډېره له ایران، تاجکستان، ازبکستان او ترکمنستان تامینیږي. د برېښنا د لګښتونو په ورکړه کې پر مرکزي بانک د امریکا د بندیزونو له امله ځنډ راغلی دی. HRW وایي برتانیا د افغانستان کې د خپلو کړنو حساب ورکړي وروسته تر هغه چې برتانیوي رسنیو راپور ورکړ چې د دغه هیواد کمانډو ځواکونو به په افغانستان کې د شپنوی عملیاتو پر مهال له یو بل سره په سیالۍ ملکي افغانان وژل. د بشري حقونو سار سازمان ویلي چې افغانستان کې د برتانیوي ځواکونو احتمالي جنګي جرمونه خورا بوږنوونکي دي او باید هغه ځواکونه محاکمه شي چې د ملکي افغانانو په وژنو تورن دي. د دغه سازمان چارواکي زیاتوي چې برتانیا باید د دې وژنو په اړه محکمې ته حاضره شي او د خپلو کړنو حساب ورکړي. دا سازمان پر داسې مهال دا څرګندونې کوي چې پرون یو شمېر رسنیو راپور ورکړ چې د برتانیا د کمانډو ځواکونو یوې ډلې په یوه میاشت کې په لسګونه بېګناه افغانان د عملیاتو پر مهال وژلي وو. کائنات په انځورونو کې د کائناتو عمر له 14.5 میلیارد کلونو زیات دی. یو امریکایي ټلسکوپ موندلی چې د کائناتو عمر له 14.5 میلیارد کلونو څخه زیات دی. د جیمز ویب په نوم فضایي ټلسکوپ لومړني عکسونه چې د کائناتو د عمر اټکل کوي ځمکې ته استولي دي. د کابل کرکټ ملي لوبغالي کې اتم پړاو شپږزه کرکټ لیګ سیالیو لپاره چمتووالی روان دی. دغه سیالۍ جولای میاشتې پر 13مه پیلېږي چې په ژوندۍ او قانوني بڼه به له ملي سپورټ څخه خپریږي. امریکایي استازي وایي د افغانستان په اړه د بایډن د ادارې چوپتیا د زغم وړ نه ده. د بایډن اداره د افغانستان په اړه چوپتیا نه غوره کوي. امریکایي استازو او د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې غړو په یوه اعلامیه کې ویلي چې له افغانستانه وتل او له شرمه ډک د تقلیه ماموریت د بایډن د ادارې پر لمن تور داغ دی او په دې اړه یې چوپتیا نوره د زغم وړ نه ده. دغه استازي ویلي چې د افغانستان د مسلې یو کال پوره کېږي خو د بایډن د ادارې تر اوسه خپل ولس او امریکایي استازو ته د خپل اقدام او شرمونکو پرېکړو په اړه هیڅ راز وضاحت نه دی ورکړی. امریکایي استازي وایي د بایډن اداره د افغانستان په مسله کې ځواب ویونکې ده او دوی به ارومرو د امریکا حکومت اوسنۍ چوپتیا ماتوي. په خبر پختونخوا کې یو لس سیلانیان مړه شوي. د خبر پختونخوا د سوات په سیلانۍ سیمه کې ګبین جبې کې د سیلانیانو موټر کندې ته لوېدلی چې پکې یو لس تنه سپاره مړه شوي او څلور ژوبل دي. د سوات د ژغورنې ادارې په وینا پرون د سیلانیانو یو پیک اپ سوزکي چې 15 کسان پکې سپاره وو د ګبین جبې په لالکو نومي سیمه کې د موټروان له کنټرول ووت او لسګونه متره ژورې کندې ته ولوېد. د ځایي خلکو د ژغورنې ادارې په وینا په دې پیښه کې اووه کسان ځای پر ځای مړه شول او څلور نور په روغتون کې سا ورکړه.
وروسته یو سیلابونو خلکو ته سخت ځانی او مالی زیانونه اړولي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت وایي د هیواد په لسو ولایتونو کې د وروسته یو سیلابونو له امله لږ تر لږه 50 کسان مړه شوي او څه باندې 70 نور ټپیان دي. د دې وزارت وایند محمد نسیم حقانی وایي د ځاني زیانونو تر څنګ کروندګر او بڼوالو ته سخت زیان رسېدلی او له دوی سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې شوي دي. د دې وزارت په یوې اعلامیه کې زیاته شوې په شپږو وروستیو ورځو کې د سیلابونو له امله 50 هیوادوال مړه شوي او څه باندې 270 نور ټپیان دي او همداراز 2000 څاروي تلف شوي دي او 1500 کورونه په بشپړ ډول او 1500 نور یې څناڅه خراب شوي دي. ښاغلی حقانی وایي زموږ ریاستونه خلکو ته لومړنۍ مرستې کړې دي، هغوی کسانو ته چې سرپناه نه لري خیمې خوراکي او غیر خوراکي توکي ورکړل شوي دي. زیانونه ډېر دي نو زیاتو پیسو ته اړتیا لري. ورته مهال د کرنې او لګونې او مالدارۍ وزارت وایي چې په وروستیو سیلابونو کې یو زیات شمېر کروندګر تاواني شوي دي. د کرنې او لګولو او مالدارۍ وزارت ویاند مصباح الدین مستعین وایي د هېواد په یو شمېر ولایتونو کې چې بارانونه شوي سیلابونه راغلي، کرنیز ځمکې او کرنیز کانالونه یې زیانمن کړي دي. په ځینو ولایتونو کې میوې لکه انار او انګور او په ځینو ولایتونو کې د شفتالو او مڼو حاصلات. ازبکستان د افغانستان په اړه نړیوال کانفرانس ته تیاری نیسي. د ازبکستان د باندنیو چارو وزارت وایي د افغانستان په اړه د نړیوال کانفرانس د دایرولو لپاره چمتووالی نیسي. په هغه خبر پاڼه کې چې دغه وزارت په خپله رسمي ویب پاڼه خپره کړې، راغلي چې تاشکند په دوه اونیو کې د څه باندې 40 هیوادونو او نړیوالو موسسو استازي جرګه کوي چې په افغانستان کې د روان حالات په اړه خبرې وکړي. د طالبانو حکومت هم تایید کړی چې د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی په مشرۍ به د دوی پلاوی په دې ناسته کې ګډون وکړي. تېره میاشت د ازبکستان د ملي امنیت سلاحکار عبدالعزیز کابلوف په کابل کې د طالبانو د حکومت د رئیس الوزرا له مرستیال عبدالغني برادر سره په کتنه کې د دغې غونډې په اړه خبرې کړې وې. د دې غونډې د اجنډا په اړه ډېر څه نه دي ویل شوي او دا هم لا څرګنده نه ده چې کوم هیوادونه به دې کانفرانس کې ګډون کوي. ټویټر د نړۍ تر ټولو پر شتمن کس ایلان ماسک محکمې ته عریضه کړې. ټویټر د ټیسلا کمپنۍ له خاوند ایلان ماسک سره چې د نړۍ تر ټولو شتمن شخص دی حقوقي لانجه پایل او پر هغه د دې لپاره محکمې ته عریضه کړې چې د خواله رسنۍ دا کمپنۍ باید وپیري. دا ګام تر هغې وروسته پورته شوی چې ښاغلي ماسک د تېرې جمعې په ورځ وویل چې په 40 میلیارد ډالرو د ټویټر د پیرلو له خپل وړاندیزه شاته شوی. هغه ویلي دا پرېکړه چې ځکه کړې چې ټویټر پر دغه پلټفارم د جالی او سپم اکاونټ یا حسابونو د شمیر په اړه معلومات نه دي ورسره شریک کړي. خو ټویټر اوس د امریکا دیلاویر ایالت کې له محکمې غوښتي چې ښاغلي ماسک ته امر کړي چې پر 45.40 ډالر د دې کمپنۍ د هرې ونډې د پیرلو هوکړه بشپړ. قدرمنو لیدونکو، دا د نن ورځې تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو او راپورونو ستاسې درنه حضور ته حاضرېږم. په لیلا مو سپارم د الله په مان.